بسم الله الرحمن الرحیم. د هلال تلویزیون قدرمنو لیدونکو او ټولو درنو مینوالو، تاسو ټولو ته خپل نیکی هیلې او سلامونه وړاندې کوو. هیله ده چې خوشحاله او سوکاله ژوند ولرئ. ګرانو لیدونکو او قدرمنو ورونو خویندو، ستاسو ټولو د خوشحالتیا او سلامتیا په هیله له موږ سره په دې نننۍ فقهي خپرونه کې جناب استاد قاضی صاحب محمد حسن اسلامی استودیو ته تشریف راوړی دی. خوشحال یو چې محترم قاضی صاحب له موږ سره دی. په سر کې هم جناب قاضی صاحب ته ښه راغلاست. جناب قاضی صاحب، ستړي مشئ، په خیر علی. تشکر، سلامات اوسئ، مننه. کور مودان. ګرانو لیدونکو، نن دا چې په دې ورځو کې د قربانۍ په اړه باندې د زیاترو ورونو خویندو سره پوښتنې مطرح کیږي چې د دې قربانۍ ادب څه دی، د دې مختلف فقهي احکام څه دي. په همدې موضوع باندې د ذبیحې یا هم د اودحې په اړه باندې مختلفې پوښتنې لرو، او نن مو دا خپرونه همدې موضوع ته مختص کړې ده. نو په سر کې هم جناب قاضی صاحب، که تاسې موږ ته دا وایي چې اودحیه یا هم ذبیحه یا په ساده اصطلاح د قربانۍ مال څه ته وایي، او د دې نور احکام څه دي، مهرباني وکړئ استاد. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. صدق الله مولانا العظیم. د هلال درنو، د هلال د تلویزیون درنو لیدونکو او همدارنګه ملکزی صاحب، ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. الله جل عظمته دغسې یو کامل او جامع دین موږ ته رالیږلی دی چې هغه د ژوند په ټولو اړخونو کې مقررات لري، ضوابط لري، اصول لري. او الله چې موږ پیدا کړي یو، بیا یې دا احسان را سره کړی چې موږ یې پیدا کړي یو په احسن و تقویم سره یې پیدا کړي یو، بهترین شکل او صورت یې را کړی، او ورسره یې بیا همدغسې په دښته یا په هغه کې په فوضا کې یا په خالیګاه کې نه یو پرېږي. د ژوند د هر مرحلې، د هر معاملې، د هر مناسبت لپاره یې ضوابط، اصول او مقررات را لېږلي دي. د چې د هغو د جملې نه یو دغه ورځو کې چې د لسم د ذوالحجې دی، یا بیا د اختر ورځ را روانه ده، او په دې اختر په ورځو کې بیا د قربانۍ مسله ده. غواړو چې د قربانۍ په رابطه باندې یا د اضحیې په رابطه باندې خبره وکړو، د درنو لیدونکو سره شریکه کړو. اضحیه هغه ذبح ته ویل کیږي په لغت کې، حلالولو ته او ویل کیږي د حیوان، او په شرعي او فقهي اصطلاح کې د یو مخصوص حیوان ذبح کول دي په مخصوص ورځو کې. او د الله جل عظمته د ته د قربت او د نږدېوالي په نیت سره، چې هغه مخصوص ورځ همدغه د اختر درې ورځې دي، چې اوله ورځ یې ده، دوهمه ده، درېیمه ده، په دغه ورځو کې. او مخصوص حیوان چې دی هغه غویای دی، ګامېښه ده، وښ دی، او پسه ده، یا او میګه ده، او همدارنګه دغسې نور حیوانات چې وی اهلی حیوانات چې دغو حلالول دي د الله تعالی د ته د نږدېوان دي، او د قربت او د نږدېوالي په نیت سره دې ته ذبیحه ویل کیږي. او د ذبیحې په رابطه باندې ډیر زیات آیاتونه هم راغلي دي، احادیث هم راغلي دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې ته کله هجرت وکړه، د هجرت په دوهم کال باندې زکات هم واجب شو، فرض شو، او د اختر لمنځونه هم واجب شول، او ورسره د اضحیې مسله، اضحیې هم واجب شو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څومره حیات و په مدینه منوره کې، کال په کال بیا قربانی نه ده پرېږي، او قربانی یې کړې ده. په دې رابطه باندې آیاتونه د الله تعالی د کتاب نه، د سوره کوثر کې د یو آیات چې دی چې فصل لربک وانحر، مونز وکوه او بیا قربانی وکوه. د دې قربانۍ نه، د دې نحر نه، همدغه د اختر د ورځې قربانی او ذبیحه چې موږ ورته وایو او اضحیه وایو، دا مطلب دی. نو بیا دا د ابراهیم علیه السلام سنت دی،
دا ابراهیمی سنت ته چې د ابراهیمی دین نه اسلام ته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پاتې دی. یو د هغه شیانو نه چې ډیر شان د تیرو انبیاو بیا خصوصا د ابراهیم علیه السلام په اسلام کې شته دی او پاتې دی، یو د هغو نه همدغه قربانی ده چې الله جل عظمته ابراهیم علیه السلام په یوه لویه قربانۍ باندې امتحان کوه اسماعیل، او ورته وویل چې ته دې په خوب کې ورته وویل چې خپل زوی دې بوز او هغه ذبح کړه او قرباني یې کړه، او بیا یې خوب ولیده او بیا یې خوب ولیده، نو بیا یې وویل چې بیا یې خپل زوی ته وویل چې الله جل عظمته ما ته دغسې ویلي دي چې زوی دې ذبح کړه او قرباني یې کړه. نو ابراهیم علیه السلام دې کار ته تیار شو، ځکه یې زوی ته وویل، زوی سره یې مشوره وکوله، او زوی هم همغس ابراهیمی زوی دی، د ابراهیم علیه السلام زوی دی اسماعیل علیه السلام. هغه ورته وویل چې یا پلاره څه چې الله درته ویلي دي هغه وکوه، سر ته ورسوه. نو همغه وه چې د کور نه ورسره روان شو، چاړه یې ورسره واخیسته، پړه یې ورسره واخیسته، او د کعبې شریفې د څنګ نه یې روان کړه. همدغه یوازینی زوی چې دلته یې په صحرا کې تنها پرېښی و، لوی شوی و، نو دغسې امتحان او ابتلا الله تعالی په ابراهیم علیه السلام باندې راوسته. مینا طرف ته یې روان کا، او شیطان به بار بار مخې ته ورته راتله، او کله به ابراهیم علیه السلام ته غوښتل چې وسوسې ورواچوي چې ته څه کوې، او اسې خوب دې لیدلی دی او زوی هم څوک حلالوي؟ هغه ورته چې ما ته خپل رب ویلي. او بیا زوی ته راغی چې ته په دې باندې پوهېږې چې تا کوم ځای ته بیایي، څه دپاره بیایي؟ و زه پوهېږم، دا زما پلار دی او ما بیایي او حلالوي مې. او ویچې ولې نو؟ ویچې الله ورته وایي، ورته وایي چې ګوره او ته ځو عمر لرې، هغه لرې، ورته وایي شیطان باندې، شیطان یې درې په کاڼو باندې وویشته، چې په همغه مناسبت باندې هغه د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام هغه د کاڼو ویشتلو سنت اوس په حج کې هغه د جمرو په حیث باندې او هلته د منسک او د عباداتو نه یو عبادت ګرځېدلی دی. نو ابراهیم علیه السلام د لویې قربانۍ ته حاضر شو، الله تعالی یې قرباني قبول کړه، او د زوی په ځای باندې الله تعالی ورته پسه راولېږه او هغه حلال شو او زوی یې خلاص شو. نو دا په موږ تاسو باندې د الله یو احسان دی که ابراهیم علیه السلام د زوی قربان کړی و، هغه حلال شوی وای، اوس به موږ تاسو هم خپل زامن حلالول، څومره به سخته وه. نو اوس چې الله تعالی احسان ده بل په موږ باندې کړی دی چې ابراهیمی سنت په ځای کوو، ابراهیمی یو کار رو یو مسئولیت په ځای کوو، خو هغه د یوه پسه په اساس باندې یا د غوایې په اساس باندې یا د یو حیوان یو څو روپۍ هم مصرفېږي، نو په دې کې باید ډېر خلق ټیل مټیل ونه کړه او ډېرې پوښتنې هم نه کوي، د چا چې توان وي، د چا چې وس وي، هغه قرباني باید وکړه. نو دا یو ابراهیمی سنت دی او په دې ورځ باندې بله ډېر زیات مننه جناب قاسم، ستاسو خبرې به هم اورو. البته ګرانو لیدونکو، تاسو هم کولی شئ چې په 0909 11 19 شمېره باندې له موږ سره تماس ونیسئ، خپلې پوښتنې او استفسارات له موږ سره شریکئ. البته د فقهي دا خپرونه تاسو کولی شئ چې د هر ورځ د 3 بجو څخه تر 4 بجو پورې په لایف یا هم په ژوندۍ بڼه باندې ویني، او په دې خبرونه کې خپلې دینی پوښتنې له موږ سره شریک کړئ. جناب استاد، یو تماس لرو، ور به شو تماس ته. بله، السلام علیکم. بله، السلام علیکم. بله صاحب، مهرباني وکړئ. بله صاحب، ستاسو اړیکه په لاین کې ده، مهرباني وکړئ خپله پوښتنه له موږ سره مطرح کړئ. بلې، زمونږه ګورئ. ښه، نو متاسفانه د ګرانو لیدونکو او محترمو ورونو خویندو، تاسو چې کله اړیکه نیسئ یو مناسب ځای انتخاب کوئ او په مناسب غږ سره کولی شئ چې خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. البته هغه ورونه چې اوس یې تلویزیون چالو کړی او د زمونږ د دې نننۍ موضوع په اړه باندې دقیق معلومات نه لري، زمونږ نننۍ موضوع د اختر د قربانۍ په اړه باندې ده. دا چې د اختر قرباني د دې فلسفه څه شی ده، په دې کې څه حکمتونه دي، او د دې آداب او شروط څه دي، په همدې موضوع به جناب استاد له موږ سره خپل مهم مطالب شریکوي. جناب استاد، مخکې له دې چې راشو نور تماسونو ته، تاسو د قربانۍ په اړه باندې مختلفو نقطو ته اشاره وکړله، که دې مسلې ته راشو چې اوس دا قرباني خو دومره اجر و فضلیت لري،
خو مخلی زده پوښتنه وکړو، بیا هم یو اوریدونکی په لاین کې دی. بلې، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړي مشي، په خیر علي. بلې صاحب، هلال تلویزیون دی، ستاسې غږ اورو. تاسې مهرباني وکړئ خپل ځان معرفي کړئ او خپله پوښتنه مطرح کړئ. بلې صاحب، چې کوم اذکار راغلي دي، دا په مانځه کې ویل یا په رکوع یا په سجده کې، چې هغه اضافي دي د سبحان ربي العظیم او سبحان ربي العظیم نه، نو دا ویل او په قومه کې جلسه کې چې ګنې هغه نور اذکار ویل چې په حدیثو کې راغلي، دا په فرایضو کې اجرا کوئ، څه څه مشکل خو به نه وي. ښه، ډېره مننه. ښه، ډېره مننه محترم شاپور صاحب. محترم، بل څه پوښتنه کولای کولی شئ چې مطرح کړئ؟ مننه، کور مو ده. تشکر. له ګران ورور محترم شاپور صاحب څخه نړۍ مننه کوو چې خپله پوښتنه یې له موږ سره شریکه کړه. دوی دې خپرونه ویني. انشاءالله جناب استاد به د خپرونې په امتداد کې دې پوښتنې ته هم ځواب ورکړي. جناب استاد، که راشو خپل موضوع ته، دا چې د قربانۍ مسله او دغه ابراهیمي سنت ډېر زیات فضیلت لري، اوس به راشو دې چې دا په چا باندې لازمه ده، څوک د دې اهلیت لري چې هغه قرباني ورکړي؟ نو که چېرته وي چې مخکې له دنه چې ستاسو د سوال او پوښتنې په رابطه باندې یو حدیث شریف چې د دې فضیلت په رابطه باندې دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې غالبا بی بی عائشه رضی الله عنها روایت کړی دی، هغه وایي چې د اختر په ورځ باندې د یو مؤمن بل داسې الله ته ګران او محبوب عمل نشته دی لکه د قربانۍ وینه. وایي چې قربانۍ به د ورځ د قیامت باندې به راځي، نور احادیثو کې هم دی چې هغه به د خپلو ویښتو سره، خپلې څرمنې سره، خپل هغه هډوکیو سره او د خپلو هغه خنګریو سره، هغه ځایونه چې هغه هېڅ اهمیت هم نه لري، هغه په حدیثو کې هغه شیان یادوي، هغه ټول به راځي او د دې سړي په نیکیو کې هغه به د دې په نیکیو کې هچول کیږي او د هغو په اندازه به دته نیکۍ ورکول کیږي. نو بهترین عمل په ورځ د اختر باندې، په هر وخت کې بیل بیل عمل وي چې هغه افضل وي، بهتره وي، د اختر په ورځ باندې بهتره او ډیر غوره عمل چې دی هغه وینې تویول د قربانۍ دي، د ذبحه کول دي. د قربانۍ وینه وای مخکې له دې نه چې ځمکې ته ورسیږي، هغه قطره د الله په دربار کې هغه قبوله وي مخکې له دې نه، او بیا د قیامت په ورځ باندې به هغه څوک په خپل ذبیحه باندې به سور وي، محشر ته به راځي، هغه چې څومره ښه وي، چې څومره ښایسته وي، چې څومره چاغه وي او څومره ښه خاوی او سترګې پې خوږیږي او په اصطلاح پې ډکیږي، همدومره به په ورځ د محشر باندې به هغه تیز او چابک او هغه ته به راځي. البته د نیت موضوع خو په هر شي کې د اولین د اخلاص او د نیت موضوع ده، خو مهمه ده چې سړی صحیح نیت ولري او د الله د پاره وی کوي. ستاسو پوښتنه په دې رابطه د دا وه چې څوک د دې څوک باید قرباني وکړي، په چا باندې د قرباني لازمیږي؟ په هغه چا باندې چې د نصاب چښتن وي، او چې نصاب چښتن وي په هغو باندې واجب ده. نور مذاهب او امام صاحبین، امام محمد او امام یوسف صاحب وایي چې دا چې د سنت مؤکد ده، او نور مذاهب هم وایي سنت مؤکد ده، او زموږ امام صاحب وایي او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي چې دا واجب ده، او واجب هم په دې خاطر باندې وي، وایي چې ځکه په دې کې څه شدید وعید راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې توان او طاقت لري چې زبی چې هغه ذبحه وکا، قربانی وکا او ذبحه ونکا، نو زموږ مصلات او زموږ عیدګاه ته دې نه راځي، مانځه دپاره دې نه راځي. معنا یې دا ده چې زموږ د ډلې نه دی، زموږ هغه ته دې نه راځي. نو د دې خاطر وایي چې هغه چې څوک د مال چښتن وي او د نصاب چښتن وي، هغه یې باید وکوي. وایي چې د خپلو حاجتونو نه 200 درهمه سړی اضافه ولري په هغو باندې، مغه په هغو باندې لازمه ده، او یوازې دا توانایی بالقوه بالفعل هم نه ده شرط،
چې سړی اوس فل حال په جیب کې پیسې ولري، وای هغه څوک دې هم قرباني وکا چې هغه سبا بل سبا یا څو ورځې بعد یې هغه پیدا کولی شي او ورکولی شي، یا تنخوا اخلي یا تجارت وي یا فصلونو حاصلات ورته لاسته راځي او بیا یې خلاصولی شي، نو ورباندې واجب ده چې دا هغه وکوي، دا قربانی وکوي، په دې خلقو باندې واجب ده. او په هغه فقیرانو باندې مسکینانو باندې چې هغه توان نه لري بیا هم همت کوي او قربانی کوي، د هغو هم حلال قبلوي او د هغو هم د هغو قربانی هم صحیح ده، که څه هم ور باندې واجب نه ده. بله، ډیره زیاته مننه بینده های عزیز. شما بیننده برنامه فقهی هستین که فعلا به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش می شود. البته اگر در مورد مال قربانی یا ذبیحه یا هم اضحیه سوال داشتین، میشه که جناب استاد سوالاتتان را بپرسین. شماره تماس 0789 11 18 19. فعلا هم یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه بازم در خدمت شما خواهیم بود. بینده های عزیز، باز هم به برنامه خودتان، برنامه فقهی خوش آمدین. شما بیننده برنامه فقهی هستین که فعلا به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش می شود. میتونین که هر روزه این برنامه را از رأس ساعت 3 تا ساعت 4 به امتداد 1 ساعت بیننده باشین. مهمان برنامه ما هم جناب استاد قاضی صاحب محمد حسن اسلامی صاحب است که استودیو تشریف آورده و روی یک موضوع خیلی مهم که ما در این روزها به او بسیار نیاز داریم تا احکام قربانی را به طور دقیق بدانیم که مال قربانی با چه قسم باشه و شرایط و آداب قربانی چیست. به خاطر امروز در مورد اضحیه و یا هم مال قربانی صحبتهایی داریم با جناب استاد. اگر سوالی دارین میشه که رابطه به همین موضوع، رابطه به مال قربانی، سوالاتتان را با ما شریک بسازین. جناب استاد، قربانی سروی یا قربانی مال پرمو سر خبری کولی که را شدیده چی در کم مال چه منگزه بکو دادی شرایط چی شدی باید کم مواصفات ولری؟ در شه خبره در دی دیر توجه بکار ده. هغه مال چی هغه دی قربانی دی پاره هغه مناسب دی برابر دی، هغه مخکې موږ وویل چې غوایی او یا غاوی یا ګامی ښوي، نو په دې کې دا شرط ده چې هغه به عمر په لحاظ به دوه کالونه یې عمر اوښتی وي، دوه کلونه به یې پوره کړي وي، په اصطلاح دوه غښۍ به وي، او بیا د دې نه چې پورته وي هغه کیږي، او چې دوه غښۍ نه وي او غاښې نه وي کړي نو په هغو باندې قرباني نه کیږي. مګر دغه څه چې هغه په کور کې چا یو حیوان لوی کړی وي او تاریخ یې سم لیکلی وي چې دوه کاله ورباندې واوړي، بیا یې هم که غاښ نه وي کړي نو بیا قرباني به ورباندې کیږي. خو په بازار کې چې سړی حیوان اخلي په هغو باندې ډېر اعتماد نشي کېدی چې هغه خلک قسمونه خوري چې دوه کالونه زیات وي څنګه دی، کوشش وکړه چې وکتل شي چې دوه غښۍ وي هغه مال واخیستل شي. او بله خبره په هغه کې دا ده په پسه کې چې هغه به یو کلن وي، هغه باید یو کلن وي، او که یو کلن نه وي کم وي دغو نه، نو د شپږو میاشتو نه چې پورته وي، خو په دې شرط چې هغه داسې ښه ساتلی وي چې هغه یو کلن ښکارېږي، چې خلک یې وویني د یو کلن پسه سره چې هغه په اصطلاح سیالي کوي، نو هغه دغسې وي چې ولو که بیا د شپږو میاشتو نه چې اووه میاشتې اته میاشتې وتلي وي هم کیږي، او که چیرته وي چې برابر هغه کې وي نو وده نمو یې برابره وي او یا خوار وي نو هغه د یو کال نه کم نه کیږي پسه. او هر چې هغه د هغه به هم دوه کلن وي، اوزه هم باید دوه کلنه وي. او که څوک غواړي چې اوښ قرباني کا، او د اوښ به هم باید 15 کلن وي، او 15 کاله باید پوره شوي وي، په شپږم کال باندې باید قدم یېښی وي. نو دا یو صفت د عمر په لحاظ سره. اوس نور دا دی چې هغه باید معیوب نه وي او داسې خطرناک عیب نه وي پکې چې د لرې معلومیږي، یا لرې معلومېدل یا مریض وي، خوار وي، او ډېر وچ کلک وي چې په هډوکې راوتلي وي، غوښه مکه په ورباندې نه وي، داسې حیوان دا قرباني نه کیږي. او همدارنګه چې هغه ګوډ وي او ګډوالی داسې وي چې واضح په لارو باندې ځي خلک پوهیږي چې دا ګډ دی، او یا یې سترګړنده وي
ډیر خلق بده کې متوجه نوي د بازار نه راولي یو مال خو هغه بیړوند وي، نو هغه څوک چې مال اخلي هغه کوشش وکوي چې اول خو تجار د پاره په کار ده چې هغه داسې مال منډی ته او د مسلخ ته او د هغه قربانګاه ته داسې مالونه هغه د اختر د پاره رانولي چې هغه ګډ وي، هغه هغه وي یا ګډ وي یا معیوب وي او یا ړوند وي، او بیا هغه څوک چې هغه یې اخلي مشتری هغه په دې وخت کې احتیاط وکړه چې بیا به پیمانه وي صاحب هم نشي پیدا کولی، باید سترګو ته ګوتې وښورول شي چې وښوري چې هغه سترګې پټې کړو پټې کړی شي چې پوه شي چې یاره دا ړوند نه دی یا ویني یو سترګې ته بل سترګې ته، نو د دې نه ځان مطمئن کو او ښکر یې غوڅ شوي هغه نه وي، غوږونه یې غوڅ شوي نه وي، لکه یې غوڅه نه وي، معیوب نه وي. داسې یو حیوان څومره چې د حیوان ښه وي او ښایسته وي، ښه رنګي وي او ښه چاغ وي، په همدومره اندازه ثواب یې زیاته یې. خو کوشش وشي چې دا پسه او وزه چې ده دا په یو نفر باندې کیږي، په دې کې دوه نفر نشي شریکېدلی، او حیوان چې دی تر اوو کسو پکې شریکېدای شي، غوایی او غوا او میکه په دې کې اوو کسه شریکېدای شي په وښ کې، د اوو نه کم پنځوم کېږي، په شپږم کېږي، په یوم کېږي، په درېیم کېږي، څلورم کېږي. بعضو خلکو سره دا تصور وي چې هغه په هر مال کې اوو کسه پوره کوي، نه چې لږ وړوکی واخلي هو څلور دې پکې شریک شي، پنځه دې پکې شریک شي، څلور درې دې پکې شریک شي شریک شي. نو په دې رابطه باندې هم خبرې دي چې آیا د چې سړی شریک شي په غوایه کې او دا بهتره دی، او که سړی پسه واخلي دا بهتره دی. ډېر علما په دې رابطه باندې وایي چې نه، پسه پسه قرباني چې ده دا هغه فضیلت یې ډېر دی نسبت د غوایه په نسبت. بیا څوک وایي چې نه، د غوایه چې هغه لږ چاغ وي او ښه وي او د هغو فضیلت ډېر دی. بیا علما و آخري خبره دا ده چې د چا کوم شی خوښیږي او په کور کې مریض نه لري، هغه نه لري، بعضې د پسنه هغه وي په اصطلاح دی نه، خو حتما به استفاده کوي خوري به، نو چا باندې پسه بد لګېږي او چا باندې وزه بده لګېږي، چا باندې غوایې غوښه بده لګېږي، نو کوم شی چې د دوی په طبع په اصطلاح برابر وي، او ځکه چې دا سړی د خپل کور دپاره او د خپلو ګاونډیانو دپاره کوي، د خوراک دپاره یې کوي، نو دغسې شی هغه بهتره دی چې هغه ډېر مصرف ورباندې وشي، چې ډېر مصرف ورباندې وشي په اصطلاح له قیمته واخیستل شي او له ښه مال وي، که هغه کوم بیا چې چا د حالت سره چې کوم مناسب وي هغه د واخلي دا بهتره دی. یوه مسله بله ده چې یو سړی دی پیسې لري، هغه وایي چې زه اوس 40,000 روپۍ لرم، په دې باندې دوه پسونه هم کېږي، یو غټ پسم کېږي، وایي چې اوس کوم یو واخلم په دې کې به ثواب ډېر وي. نه، چې دوه پسونه واخلي دا هغه ده په 10,000 روپۍ، 15,000 یا 40,000 دوه پسونه واخلي چې برابر برابر وي، دا بهتره دی نسبت دی نه چې یو ډېر قیمتي واخلي. وخت یو خلیدا هم یو مسله شته ده په هغه کې. بله، ډېره زیاته مننه ګرانو لیدونکو. تاسې د فقهي خپرونې لیدونکي هستئ، کولی شي چې خپلې دیني او فقهي پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ، البته په 0909-1913-19 باندې کولی شي چې تماس ونیسي. یو او لیدونکی موږ سره پلان کړی. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلامت باشین، بخیر باشین. بلې، بفرمایئ دوست عزیز. وعلیکم السلام. یک سوال داشتم. بلې، صدای شما را میشنویم، بفرمایئ دوست عزیز. خب، و اسم گرامی شما؟ بله، جناب عبدالملک صاحب، سوالتان یک بار صدایتان قطع وصل شد، سوالتان رو دوباره تکرار بکنین. مطلب ما عوی بود که دختران که چیز از امیکن دار باشم میتا قربانی بکنم شریک شد و یا خوزتان. خب، بله، بله، سلامت باشین، بخیر باشین. سوالی دیگر اگه داشته باشین. خیر بین، سلامت باشین. بله، تشکر از شما، تشکر از دوست عزیز ما عبدالملک صاحب که تماس گرفته بودن و سوال خود را مطرح کردن. جناب استاد، که را شد
محترم ورونو پښتنو ته مخکې د خبرونې په شروع کې یو ورور البته د شاپور په نام باندې پښتنه کړې و چې البته دا پښتنه د لمانځه په اړه ده چې په فرضي لمانځونو کې ځینې اذکار دي چې په سجده کې په رکوع کې هغه جلسه او قومه کې هغه لوستل کېږي، آیا دا صحیح دي چې ځینې خلک یې لولي که نه دا باید په نفلي لمانځونو کې ولولي؟ کوم اذکار چې هغه مسنون دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي سړي سره وخت وي په فرضو کې په نفلو کې په ټولو کې ویلی شي او په ټولو کې ثواب لري. البته د امام دپاره په کار ده چې هغه لمونځ لږ مختصر کړو او ډیر زیات اوږده اوږده اذکار پکې ونه وایي چې خلقو ته او مقتدیانو ته تکلیف نه وي نشي. د دې وجې نه که چیرته وي چې محفل داسې وي حالت داسې وي یو تربیتي برنامه او پروګرام وي او خلق هم دې دپاره وي چې اوږد لمونځ وکړه، خلق قانع وي یا یو چا مقتدیان داسې مخته کړي وي چې هغه اوږد لمونځ هم تحمل کولی شي نو بیا یې امام هم ویلی شي، او که نه وي امام دې مختصر لمونځ کړه، داسې مختصر هم نه چې درې وره سبحان ربي الاعلی و سبحان ربي العظیم هم سم پکې ونه وایي، رکوع هم سمه ونه کړه، جلسه او قومه هم سمه ونه شي کولی. بعضې خلقو د اوږده لمانځه او د لنډ لمانځه په رابطه باندې او دا یو درست تصور نشته ورسره، هغه فکر کوي چې فقط قل هو الله دی ووایي دا سم لمونځ دی او د دې نه دی چې قل یا ایها الکافرون ووایي یا د سوره والضحا ووایي دا به اوږد وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د اوږده لمانځه په رابطه کومه خبره کړې ده هغه معاذ رضی الله عنه ته وایي چې خلقو شکایت وکړه نو چې لمونځ اوږد کړه، نو هغه ورته وایي چې افتانون انت یا معاذ، ته خلق په فتنه کې اچوي ای معاذه. نو بیا یې پوښتنه ته وکړه چې دای څه وایي په دې لمانځو کې، هغه ورته چې د ماسخوتن په لمانځه کې سوره بقره شروع کړې وي، بیا یې سوره آل عمران شروع کړې وي، بیا یې بل سورت شروع کړې وي، یا یې سوره نسا شروع کړې چې څه سپارې ده، نو خلک پکې پتنګ کېږي ځکه یې ورته وویل. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې نه داسې مه کوه، لنډ لنډ سورتونه وایه. لنډ یې کوم ورته وویل؟ سبح اسم ربک الاعلا، او هغه ورته وویل چې وسماء ذات البروج وسماء ذات والطارق، دا یې ورته لنډ ښودلي دي. مونږ تاسو د سهار په لمانځه کې هغه اوږده اوږده چې هغه اوږده زموږ د هغوی لنډ و، نو لمونځ دې لږ سم وشي او د خلقو حالت ته کتل پکار دي. نور دغه تسبیحات په لمانځونو کې او دا په ټولو لمانځونو کې سړی ویلی شي، البته امام به که ونه وایي دې خاطر چې په خلقو تکلیفېږي نو نه دې وایي او نور یې ویلی شي. بله، ډېره زیاته مننه ګرانو لیدونکو، تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې لمونږ سره په دغه شمیره باندې چې تاسو په سکرین باندې وینئ لمونږ سره شریکې کړئ. د خپرونې وخت هم ډېر کم دی، زموږ د خپرونې موضوع هم د اختر د قربانۍ په اړه باندې ده. په همدې موضوع یا نورو دیني پوښتنو په اړه باندې خپلې پوښتنې لمونږ سره کولی شئ چې شریکې کړئ. جناب استاد، یک بدر به نام قدرت الله سوال خود را مطرح کرده بود که من قرضدار هستم، میشوه که یعنی در مال قربانی سهم داشته باشم و شریک شوم؟ بله، هر کسی که قرضدار باشه می همت میکنه که قربانی میکنه، اجر الله برش اجر و ثواب میده و انشالله قرضایش هم خلاص میشه. خو یک گپ هستن که بعضی مردم به خاطر از این که کسی که سرش قرض داشته باشه او را جور میته، از او مهلت نمیخواه، او را تکلیف میرسانه و میگوید به این بانه که ما خو قربانی کردیم. نه، ضرور اولی هستن که او فرض هستن، قرض خلاص کردن بالایش فرض است، به اصطلاح قرض قرض هستن، اول او را ادا بکنه. اگر او برش مهلت میداد و دیگه وجه داشتن ام قرضدارش تکلیف نمی شودن، قربانی بکنه بهتر هستن، خوبتر است. بله، تشکر از شما، سلامت باشین. بینده های عزیز، شما میتونین که سوالاتان را شریک بسازین، البته با شماره 0789-11-18-19 به این شماره میشه رابطه به مال قربانی و یا هم در مورد موضوعات دیگری دینی و فقهی با ما تماس بگیرین و سوالاتان را شریک بسازین. یک تماس دیگری روی خط داریم. بله، سلام علیکم. خب، تماس دوست عزیز موقت شد، البته وقتی برنامه بسیار کم مانده، میشه که در دقایق بعدی برنامه که فعلا داریم به شماره زنگ بزنین و سوالاتتان را با ما شریک بسازین. جناب استاد، یا بل نور هم عبدالمالک پناه منده،
د سوال کړی و عین د دام د قرضدار پاره باندې، خو بدون متفاوت باندې چې پلار د دوی پلار وفات شوی ورور یې ورته پیسې رالیږلی دي، نو دا که چېرته قرباني کوي د ده ثواب پلار ته یې رسیږي که خپله دغه شخص ته. البته مخکې ته زه به یو بل تماس موږ سره پلان کړی. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام، خوش آمدین برادر عزیز. سلامت باشین، بخیر باشین. بفهمین دوست عزیز، اگر اسم مبارکتان بگوین بعد از او سوال شما رو میشنم. بسیار خوب، بفرمایین. خب سوالتان یک بار دیگر تکرار بکنید، چون صدا شما قطع وصل شد. کسانی که خودشون روی پسر یا روی پسر. خب خب بله. خب سوال دومیتون؟ خب قتل کسایی کدام کسا؟ خب درست است. سلامت باشین، بخیر باشین جنابی، تشکر شما، بخیر باشین. خب سلامت باشین. بیننده‌های عزیز، فعلا هم یک وقفه کوتاه داریم، بعد از وقفه کوتاه باز هم برنامه ما ادامه داره، با ما باشید. ما در دقایق آخرین برنامه قرار داریم و میتونین که اگر سوال داشته باشین رابطه به مال قربانی و احکام قربانی، چون ما در روزایی که قرار داریم روزایی است که در این مورد مردم زیاد سوال دارن، میشه سوالاتون را با ما شریک بسازین. مهمان برنامه ما هم جناب استاد قایس محمد حسن اسلامی است که در استودیو تشریف آورده و در مزار ما شما قرار دارد. خب یک تماس روی خط داریم، ببینیم که. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. وعلیکم السلام، مهربانی. خب بخیر صاحب، خوش آمدین به برنامه خودتان، بفرمایید سوالتان رو میشنویم. درباره حضرت محمد صلی الله علیه و سلم کمی معلومات بتون. خب درست است، سلامت باشین، بخیر باشین. سوال دیگر اگه داشته باشین. خب بخیر باشین، سلامت باشین. خب جناب خواهی صاحب، در یعنی قبل از اینکه میان برنامه داشتیم، یک برادر به نام فیصل سوال کرده بودن که بعضی برادرها از خالکوبی استفاده میکنن، یعنی خالکوبی و در بدن، باز آیا امرزی نماز قابل قبول است یا هم خیر؟ خالکوبی جدا مسئله است و او حرام است و نارواست و به نماز کدام ارتباط نداره. بله نماز میشه. خب نماز میشود و خالکوبی جدا هستند که نارواست، حرام هستند. و اگر این طور چیزی باشد که در بدن خود به اصطلاح یک تاپق باوری بله. با باشه که او آو رسیدن آو به بدن مانع شود، در او صورت خوب باز وضو نمی شود. اما ای که خالای باشه مثل که خینه باشه و یا ای که اما خالایی که برنگ نیلی و دیگه می باشه معلوم می شود، ولی او وضو هم رایش می شود، نماز هم می شود و خود امی عمل نارواست. خب تشکر از شما. خب سوالی بعدی استاد، که سوالشی بود که قتل و قصاص در شریعت اسلامی چی حکم داره؟ قتل و قصاص نمیفهمم که چی الفاظ و به نظر از اونا چی هستن. قصاص ای را گفته میشود که یک کسی عمدن و قصدن بدون موجب یک مسلمان را بکشد، با در برابر از او ای کشته می شود، ای را قصاص گفته می شود. قاتل کشته می شود. همین قاتل که کشته می شود در برابر مقتول بله. و کشته می شود، ای را قصاص گفته می شود. و ای قصاص هم یک انسان خودش به حکم خود، به اراده خود، به فیصله خود، اقدام بله. خود نمی تانه که قصاص بگیره بله. بلکه حکمت و نظام وقت و قاضی فیصله میکند که این قتل ثابت شد که عمدن است، قصدن هستند، بدون موجب هستند. بعد از او که او فیصله کرد که حال قصاص، بعد از او این صاحب به اصطلاح حق
که اما ورثه مقتول هستند، او میتونه که او را قصاص بکنه، از او قصاص بگیره، با مو چیزی که او کشته شده ایرم بکشه و قاضی برش اجازه میدهد، حکمت از او دفاع میکنه و فیصلهش بر از او توانایی میته، به اصطلاح استعداد برش برابر، وقت برش برابر میکنه، موقعی که او قصاص خود بگیره ایره قصاص گفته میشود و میشود که امی صاحب حق، امی ورثه مقتول از امی قصاص تیر شود، دیت بگیره و یا ای که اموتر مافش کنه، چون حقشان هستن و از حق خود میشه کسی به کسی تیر شود و یا ای که از حق خود استفاده میکنه. بله، تشکر شما، سلامت باشین بینای عزیز. ما در دقایق اخیر برنامه قرار داریم، میشه با شماره 0789-11-18-19 تماس بگیرین و سوالاتان را با ما شریک بسازین. البته شما میتونین که این برنامه فقهی را هر روزه از رأس ساعت 3 تا ساعت 4 به امتداد یک ساعت بیننده باشین. یک تماسی روی خط داریم. بله، سلام علیکم. بله، سلام علیکم. و علیکم السلام دوست عزیز، خوش آمدین به برنامه خودتون. من پسر فیصل هستم از نیکوتنگی با دمرد. من سوال مرا چه واقع گرفتیم شما؟ خب امی کسی که کس را که صحوان بکشه، قتل خطا نکستن. خب قتل خطا، خب خب تشکر شما، سلامت باشین، بخیر باشین. بله سلامت باشین. البته بینده های عزیز، قبل از اینکه جناب استاد پیرامون سوال برادر را چیزی بگه، البته یک جای مناسب انتخاب شود تا صدای شما را به شکل شفاف داشته باشیم. بعضی برادر هنگامی که تماس میگیرند صدایشان را به شکل شفاف شنیده نمیشه. یک تماس دیگری هم روی خط داریم. بله سلام علیکم. بله صاحب تلویزیون هلال است، کمی به صدای بلند صحبت بکنین، بفرمایید. ما یک سال داشت من خواستم بپرسم که کشیدن چای سوال شما یک بار دیگر تکرار بکنید دوست عزیز. کشیدن چای در اصلا چی جواز داره، چی گناه داره؟ خواهد روزی داشت میتونم نماز بکنم روزی داشت بود یا نه؟ خب تشکر شما، سلامت باشین، بخیر باشین. تشکر جناب خاص محترم استاد فیصل که قبلا هم تماس گرفته بود، گفت قتل خطا، کسی قتل خطا را انجام بده در این صورت سر از او باز قصاص نیستن، حق ازیره نداره که مقاتل بکشن، بلکه از او میتونه دیت بگیره. خب قتل خطا شکل شخص است. قتل خطا همی هستند که قصد کشتن نداشته باشه. بله. نداشته باشه و آدم از پیشش کشته شود. مثل قتل خطا که از دریور کشتن موتر به جلب ششته موتر و قصد از این کشتن همی آدم هم نداره، ولی در موتر زده میشه و قتل خطا است. بله. یا وسایل موتر می باشه که او چی عمدی نمی باشه، فرضاً یک چوب می باشه، می خواهی که امورا بترسانه یا یک دو چی بزنه، به اصطلاح مثل که موسی علیه السلام آدم قبطی را به سیلی زد و او کشته شد. این میره قتل، قتل کشتن نداره ولی اراده امو فعل داره، ولی می خواهی که فکر می کنه که به این می ترسانم، یا دمو پشتش دمو شانهش به اصطلاح یک چوب می زنم، ولی او در فرقش می خوره آدم کش چی می شود، آدم می مره. ایره قتل خطا گفته می شود، قتل عمد نیست. خب تشکر شما، بازم یک تماس دیگری روی خط داریم. السلام علیکم. بله دوست، بله صدای شما را داریم، بفرمایید. بله دوست عزیز، بفرمایید، صدای شما، تماس شما برقرار است. خب تماس شما قطع کردیم، چون دوست عزیز وقتی که تماس می گرفتین لطفا یک جایی مناسب را انتخاب بکنیم تا ای یعنی سبب زیای وقت برادرها نشویم. جناب استاد پس میم به صلب موضوع. جناب استاد که راشو به تخپل موضوع ته که تاسه مکته په لنده توګه داشه تخپلان وقت هم کم دی، د دې قربانی فلسفی باره خو تاسو ابتدا کې یو څه معلومات مونږ ترکل، د دې د حکمتونو په اړه باندې څه مهرباني وکړئ. د یو دا ده چې د قربانی هغه فلسفه او حکمت چې ده، دې په خاطر باندې ده چې الله تعالی انسان ته ژوند ورکړ،
د یو کال نتر بل کال چې دای ژوندای دی نو دا د الله تعالی لوی نعمت دی. د دې نعمت نعمت قربانی باید سګ ادا کو چې هغه په همدې قربانۍ کې چې الله ماته د ژوند راکړی یو کال د نور ژوندی پاتې کړم، نو کوم وخت چې موقع د عبادت ورځي هغه عبادت وکړو، نو قرباني باید وکړو. دا یو دوام دا چې الله نعمتونه ورکړي، مال یې ورکړی، د دغه مال شکرانه باید دی ادا کړو هغه په دې ورځو باندې چې تر نورو ټولو ته هر څه نه زیاته د ثواب شی چې دی هغه د قربانۍ دی، چې قرباني وکړو هغه قرباني بیا په فقیرانو غریبانو هم څه تقسیم کړو، څه خپله وخوري په هماغه طریقې سره. او همدارنګه الله تعالی د نعمتونو شکرانه چې ادا کړم، او همدارنګه باید د دې شکرانې په ځای په خاطر باندې په خپل اهل او په خپل عیال باندې په خپلو دوستانو باندې باید لږ توسو وکړو، لږ پراخي وکړو، لږ ښه ډوډۍ ور باندې وخوري او غوښې ور باندې وخوري په مختلفو طریقو باندې، چې او بعضې غریبان وي چې همدې اختر ته یې سترګې نیولې وي، بعضې توانایي وه هغه نه لري، نو سړی په دې ورځو کې هغه په فراخي د نعمت کله کله په دې خپل اولادو باندې په خپلو کورنیو په خپلو اهل عیال باندې دا ضرور د لازمی ده چې بهترین وره وخت یې همدغه د اختر ورځې دي، همدغه قرباني ده. نو همدارنګه د ابراهیم علیه السلام هغه سنت او یادګار په ځای کیږي او د الله تعالی عظمته د هغه مخلوق چې هغه فقیر دی، غریب دی، همسایه دی، په څنګ کې دی، دغو دپاره هم یو څه شي. هغه خلک چې فقیران او هغه دې ډېر وخت یې غوښې نه وي خوړلې یا هغه کې نو هغو ته هم څه ورولېږي، هغه محروم پاتې نه کا، نور یې په خپله هم وخوري، درې برخې یې کړه. یوه برخه دې که ساتلی که ساتي وي ساتلی شي هغه د قربانۍ غوښې، او یوه دې پخه کا په کورنۍ او په میلمنو باندې دې وخوري، او یوه برخه دې همسایه او ګاونډیانو او فقیرانو مسکینانو یتیمانو کونډو ته او تقسیم کا لږ لږ. نو په دې شکل سره د هغه قرباني فلسفه همدا ده چې هغه ابراهیمي یادګار هم د سړي هغه وي، سړی د الله تعالی د شکر او د الله تعالی د یاد په خاطر باندې سړی قرباني کو. بله، ډېره زیاته مننه. یو بل تماس هم په لاین کې دی. بله، السلام علیکم. بله، السلام علیکم. بله صاحب مهرباني. بله دوست، سلامت باشین دوست عزیز، تماس شما برقرار است، بفرمایید سوالتان رو مطرح بکنین. تشکر از شما، سلامت باشین، خیلی خوش آمدین به برنامه، بفرمایید دوست عزیز. سوال من باشه در مورد حقیقه مالش یک کم معلومات میرا خوبتر باشه، در چندم روز حقیقه میشه و چه قسم خان پیتر هست چندم روز حقیقه میکنم و چند سرات پیمام را یک معلومات میرا. سلامت باشین، بخیر باشین، موفق باشین. خب جناب قیس محترم، قبلا هم یک برادر سوالی مطرح کرده بودن که رابطه به پیامبر صلی الله علیه و سلم، کمی معلومات مختصر فرام شو. باز میم به سوال ای برادر. الله جل عظمته در طول تاریخ به خاطر راهنمایی انسان ها یک سلسله انسان ها را من حیث پیغمبر، من حیث نبی و رسول می فرسته تا او اخلاقش، رویشش، کردارش کلش به مردم اسوه و نمونه و الگو باشه. امی دین و امی نظامی که الله روان میکنه که مردم او را عملی کنه، به خاطر عملی کردن از او ای پیغمبر من حیث به اصطلاح تمرین دهنده که دیگرا را تمرین بده، مردم او را ببینه مطابق از او عمل کنه، راهنما در این لارخود راهنما. در انمی سلسله الله متعال آخرین پیغمبر که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم است فرستاد، و ما ایمان داشته باشیم به همه انبیا، خصوصا به محمد صلی الله علیه و سلم، به همه انبیا ایمان داشته باشیم که از طرف پروردگار بوده، وظایف خود درست انجام داده و به امانت دین به ما رسانده و از لحاظ اخلاق، رویش، کردار یک انسان کامل و یک انسان عظیم بوده. رسول الله صلی الله علیه و سلم آخرین پیغمبر است، بعد از این پیغمبر نمی آید. نام پدرش عبدالله بود، نام مادرش آمینه بود، در
مکه معظمه تولد شد. بعد از چندین سال که 40 سالگی که به پیغمبری مبعوث شد، کفار و مشرکین او را به تنگ کرد، او را نماندن، و رفقایشان، اصحابشان و خودشان جور میدادن، تکلیف میدادن. رسول الله صلی الله علیه و سلم مأمور شد از طرف الله که هجرت بکنه. همراه ابوبکر صدیق رضی الله عنه رفتن به مدینه منوره. در 13 سال در اینجا بودن، دعوت کردن مردم را به الله، دعوت کردن به توحید، دعوت کردن بت پرستی و بد اخلاقی را از مردم میخواست دور کنه و شرک و بت پرستی در برابرش مقابله کند. که موقع بعد از او که کفار تصمیم گرفت که او را بکشه، رسول الله سلام الله متعال شو او را کشیدن، رفتن به مدینه منوره هجرت کردن. 10 سال در مدینه منوره بودن، یک نظام کامل و یک نظام سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و اخلاقی با ما گذاشتن که تا روز قیامت ما پیروی از او باید باشیم و تا روز قیامت دیگر پیغمبر نمیاید، نه به دیگر پیغمبر ضرورت است، نه به دیگر قانون ضرورت است، نه به دیگر راهنما ضرورت هستند. هر راهنما و استاد و مربی که باشه طبق هدایات الله و طبق هدایات رسول الله صلی الله علیه و سلم باید با مردم دعوت بکند. امی خلاصه چیز رسول الله سلام صادق بود، امین بود، دارای معجزات بودند و بهترین انسان ها بودند، امام همه انبیا بودند. الله متعال برشان معجزه ها داده بودند و خداوند متعال دارای اخلاق حمیده و بسیار عالی و بزرگ آفریده بودند. خداوند متعال ما و شما را پیروی از او را نصیب بگردانه و او شفیع ما در آخرت بگردانه. امین. تشکر شما استاد، چون وقتی با نما هم کم است. رابطه به عقیقه، ای که چی حکم داره، چی شرایط داره و خود عقیقه چی معنا داره؟ عقیقه به معنای عمو، گوسفندی هستند که در وقت تولد یک طفل، که یک طفل در خانه کسی تولد شود، اگر بچه و پسر باشه به او روز هفتم باید عقیقه شود، یعنی دو گوسفند کشته شود و او پختم می شود که به مردم بدهد، خودشانم بخورد و دیگه همسایه و دوستا و قارب و فقیرارم بده. و همچنان اگر چی باشه، اگر توان پخته کردنش نداره یا می خواهد که مردم هر کس در خانه پخته کنه، در مطور چی هم تقسیم کرده می تاند، یا چیزی پخته کنه برش خودشان بخوره و چیزی هم همطور خام توزیع کنه، این عقیقه گفته می شود. و اگر دختر باشه یک چی گوسفند کشته می شود و این سنت هستند و بعض علما می گوید که مستحب هستند. اگر کسی توانایی از این را داشته باشه امیره بکنه، این در خود یکی از ای هم یکی از شکرانه های پروردگار است که الله متعال برش اولاد داد، یا نارینه و یا دختر هرچی چی بوده، و ای که الحمدلله صحتمند به اصطلاح موضوع به خیر رسیده و تمام شده و مادرش هم صحتمند است، خود طفل هم صحتمند است، این یک شکرانه امی هستند و رسول الله صلی الله علیه و سلم امیر کرده و به صحابه هم گفته و سنت هستند و اکثر مردم میگوید که مستحب هستند. بله، تشکر شما، سلامت باشین. در اخیر استاد، پایام شما برای او برادرانی که قربانی میکنن و او برادرانی که توانیش نداره، پایام مختصر شما میشه. پایام ما به همه برادرانی که الله متعال برش سعت مال داده، فراخی داده، توانایی داده که او دارای اگر مال نمی بود به چی قربانی میکرد. اما ما قربان به اصطلاح شکرانه مال خدا، شکرانه امون نعمت خدا بکشه، قربانی بکنه، کوشش بکنه مال درست و صحیح سالم خوب بگیره، نیت خدا باید درست کنه و با افراد اگر شریک می شود، با کسای شریک شود که اونا هم نیت چی نداشته باشه، تنها گوشت خوردن نداشته باشه، بلکه نیتش خاص قربت و چی باشه، للهیت باشه، رضای پروردگار باشه و قربانی باید بکنه. در قربانی باید امی به همسایه و چیزا را، دوستا و قاربه از یاد نبرد، با اونا بدهد.
یک مسئله به یاد ما آمد که یک وقت یک کسی به گوشت به کسی روان کرده بودند که کلشان استخوان بودند. نه یک چیز استخوان روان کنه به مردم، یک چیز هم گوشت صحیح روان کنه که یک چیز دیگه شوه، همه خواهرای ما ای به اصطلاح بخل نکنه که خدا برش توفیق داده، صاحب مال هستند. حالی دیگه اگه ای فقیر می بودن چی فکر میکنیم؟ حالی که خدا برش مال داده، خب با اخلاص یک چیزی به دیگر هم بده، خودشان هم بخوره و اقارب و همسایه ها و دوستا از یادشان نبرد. و بزرگترین گپی هستن که خاص به خاطر الله متعال باشه، زیاد به نفع گوچی نباشه. اگرچه خوش کردنش به اصطلاح نگاه کردن همی گوش جایز است، ولی بهتر همی هستن که سر دوستا و اقارب و سر خودشان در این روزا بخوره و فقیرار از یاد نبره. و فقیرا هم کوشش بکند که هم عفاف و عزت نفس را مراعات بکند. اگر باشه کسی را خبر بکنه که ما قربانی نکردیم، و سرمایه‌دارا و پولدارا باید از مردم خبر شوه که قربانی نکرده. بله، و اونا هم به کسی اگه میگه به بسیار به عزت و به یک آبرو، که عزت و آبرویش دمی یک خوراک گوشت به اصطلاح نه ریختانده نشو نریزد، عزت و آبروی خود حفظ کنه بشه. و خداوند متعال همه کشور ما را آزاد و یک نظام درست و صحیح در وطن بیایه، صلح بیایه، امن و امان بیایه. بله. و سلام. تشکر از شما جناب خسرو که به استودیو تشریف آوردین. سلامت باشین. به همه شما هم، از شما هم تشکر و از همه بیننده هم تشکر. تشکر. و در اخیر جا دارد که از همه بیننده های عزیز که تا این دم برنامه با ما بودن تشکری نماییم قلبا. تا برنامه بعد شما را به الله متعال می سپاریم. خداوند یار و مددگارتان. Thank you.